چې سم به په څو طریقې ایډ کېږي. اکسل سم نو یو فارموله طریقه ده، یو د سیل ریفرنس ذریعه طریقه ده، او یو عام چې کوم ایډینګ دی. نو موږ به پهله د فارموله په طریقه وکړو. نو از ایکول ټو سم فارموله به ولیکو، دې باندې به ډبل کلیک کو، بیا به دې غوره شو، دا رینج به سلیکټ کو، شفت پلس 0، نو موږ سره به دا سم راشي. بیا چې کوم سیل ریفرنس په ذریعه طریقه ده، نو از ایکول ټو داسې ده، یو سیل ریفرنس په سلیکټ کې پلس بل سیل ریفرنس په سلیکټ کې پلس بل سیل ریفرنس په سلیکټ کې پلس بل سیل ریفرنس په سلیکټ کې. دا موږ سره دغه طریقه شوه. یو بل طریقه ده از ایکول ټو 40 پلس دا چې کومه سمپل طریقه ده هغه دا استعمالیږي 38 جمع 34 جمع 77. نو چې دا تاسو بیا دا فارموله چې کوم فارمیټ دی دا تاسو په دې لاندې ټولې اپلای کوئ، نو دا پلس نشان چې راشي په دې به ډبل کلیک کې، نو دا موږ سره سم